أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نن زمنگا لیسن نمبر 20 دے دا 9th کلاس میتھس دا پارا نن بمنگا پا ایکسرسائز 2.3 کے کوئسچن نمبر 4 سالف کو پدی کے کوئسچن نمبر 3 کوئسچن 4 کے پارٹ نمبر 3 625 x cube y 4 divided by 25 x y square our whole under the root. دے سرا دلتا انڈیکس ندے لکھلے شوے نو چھے کلے انڈیکس نئی لکھلے شوے نو دا بٹھوئی دا بس سکوئر روٹی نو اول دے سکوئر روٹ پا زیبانے دا دے پاور ون ور ٹو بمنگو لکو 625 ایکس کیوب وائی فور ڈیوائیڈ بائی 25 ایکس وائی سکوئر او دا با होल पावर वन वर टू ब्यादलता सिक्स ट्वेंटी फाइव आउ ट्वेंटी फाइव द सिंप्लीफाई के देशी आउ एक्स क्यूब आउ दलता पर डिनोमिनेटर के एक्स द शान द वाई फोर आउ दलता पर डिनोमिनेटर के वाई स्क्वेयर द बस सिंप्लीफाई के अवल बदा ब्रिकट दन चिकम सिंप्लीफिकेशन के देशी हागबू को 625 چی منگا ڈیوائیڈ کو پا 25 بانی نو دا دینا با 25 جوڑ شی x کیوب پا نیومیریٹر کے دے نو x کیوب پا نیومیریٹر کی ولی کے لے شو دا دا ڈینامینیٹر والا x دا دے پاور 1 دے دا چی برا منگ پا نیومیریٹر کی لکونو مائنس 1 بلی کے لے کی چی ڈینامینیٹر نا پاور تا سو نیومیریٹر تا سیم داغی ویریبلی او آغی تا تاسو پاور خیجوی نو چھے پا ڈینامینیٹر کی پاور نیگیٹو برا با پازیٹو لگی ڈینامینیٹر کی پازیٹو نو برا پا نیومیریٹر کی با نیگیٹو لگی نو دا پا ڈینامینیٹر کی دا پاور پلس ون دے پا نیومیریٹر کی چدا لیکنو دا با مائنس ون ولیکو داغ شان وائی فور دا پا نیومیریٹر کی دے وائی سکوئر پا ڈینامینیٹر کی دے نو دا چھے منگا پا نیومیریٹر کی لکھونو دا با مائنس ٹو ہو لگی او ہول پاور ون ور ٹو دا ٹونٹی فائف پا زیبانی زا فائف سکوئر لکھے لیشم او ایکس پاور تری مائنس ون دا با ٹو شی وائی پاور فور مائنس ٹو دا با ہم ٹو شی او ہول پاور ون ور ٹو بیا دا ون ور ٹو پاور دا دے فائیو سکوئر دا پارم دے دا دے ایک سکوئر دا پارم دے دا دا وائی سکوئر دا پارم دے نو دا ہول پاور او دن چی کم دے دیو پاور دے دا ملٹیپلائی کی گی نو منگ با دا سی بولی کو چی فائیو سکوئر ان ٹو ون ور ٹو ہول پاور ون ور ٹو دے نو دار در پارم دے دغشان ایک سکوئر ان ٹو ون ور ٹو او وائی سکوئر ان ٹو ون ور ٹو دا سکوئر ٹو پاور او ون ور ٹو دا دے او بل سر کٹ شو دغشان دا ٹو او ون ور ٹو کٹ شو دا ٹو او ون ور ٹو کٹ شو زمان سر پاتی شو فائف ایکس وائی دا زمان سر دی انسر پاتی کی پا کوئسچن نمبر فور کے فورت پارٹ
3y minus 5 और होल स्क्वायर होल अंडर द रूट होल अंडर स्क्वायर रूट दल ते इंडेक्स चिन्ह नो दा टूई इंडेक्स बा टूई नो द दी टू पजेबा पावर मंगा वन वर टू वैल्यू क्यों नो 3y माइनस 5 होल स्क्वायर और बिया होल पावर वन वर टू द वन वर टू द स्क्वायर रूट पवा जबानी वो लगे दो द पावर बा द्वारा मल्टीप्लाई कीगी नो 3y माइनस 5 और पावर टू एन टू वन वर टू द द्वारा दे बल से कट शू नो 3y माइनस 5 द पाती शू आज हमें सर दी सिंप्लीफाइड फॉर्म जोड़ शो बिया पांच नंबर पदे के क्वेश्चन फोर के फिफ्थ नंबर बने 6 × 18 अंडर द रूट द 18 फैक्टराइजेशन हो गई नो 6 पखपल जे आओ द 18 पजेबाने तासो 2 × 3 दो तीन छे आओ ब्या जरबी तीन छे तीन 18 2 मल्टीप्लाइड बाई 3 मल्टीप्लाइड बाई 3 द मंगा 18 फैक्टराइज को नो द 18 मुकम्मल स्क्वायर रूट हो नो जी हो पार्शली द दे स्क्वायर रूट के देशी मतलब दा ची 3 3 दो यौशन नंबर्स दी पर स्क्वायर रूट के दरना नो द दे द्वाणु नबा यौ नंबर तासो बाहर कई यानी यौ 3 बा द देना बाहर बोलेगी और 2 द दे सरा द्वेम टू निश्ता चे दिन मंगा टू बाहर को नो टू बदन न पस्क रूट की पाती शी आओ द 3 मल्टीप्लाइड बाई 3 यानी 9 द 9 पजेबर दिन बाहर 3 वो लगी 6 दलता बाहर फलिश्ता दे मल्टीप्लाइड बाई 3 द दिन बाहर शो आओ 2 चे दे द दन न पस्क रूट की पाती शो 3 आओ 6 द द्वारा मल्टीप्लाई के नो 18 एन टू 2 अंडर द रूट द जमीन सर सिंप्लीफाई शो लास्ट क्वेश्चन और क्वेश्चन 4 के 6 पार्ट द होम सॉल्व को 54 x³y³ z square और अंडर द क्यूब रूट डेल्टा इंडेक्स 3 दे पदी के बता सो द 54 पजेबाने द 54 तासो फैक्टराइज कई नो 54 मंगा दास हम वेले शु चे 18 एन टू 3 न देना 54 जोड़ेगी ब्या द फैक्टराइज कई 9 × 2 = 18 द 3 पखपल जरा कुशो ब्या द तासो फैक्टराइज कई 3 × 2 = 3 पखपल जरा कुशो नो 3 × 3 × 3 और एन टू 2 द्रे पेरे 3 पजरब के और यौ पेरा वर्षरा 2 पजरब के अवल द क्यूब रूट दे द दे पजेबा ने तासो 1/3 पावर वाला गई होल पावर 1/3 उस द 54 पजेबानी ज 3 स्क्वायर एन टू 2 3 स्क्वायर एन टू 2 3 क्यूब एन टू 2 द लिखे लेशु
نو دا 54 په ځای باندې با تاسو 3 کیوب ځکه چې 3 درې پیرې په ضرب کې دی 3 ملټیپلایډ بای 3 ملټیپلایډ بای 3 نو دا دی په ځای باندې ما 3 کیوب ولیکو او ملټیپلایډ بای 2 او ایکس کیوب وای کیوب زیڈ سکوئر او هول پاور 1 ور 3 دا 1 ور 3 هول پاور د دې 3 کیوب د پارم دی دا د دې 2 د پارم دی دا د ایکس کیوب د پارم دا د وای کیوب د پارا دا د زیڈ سکوئر د پارا دا د هر یو د پارا دی نو کله مخکې نه دلته پاور اینو تاسو ورسه 1 بټه 3 ضرب کړئ او که کم کې نشته لکه د 2 پاور نشته نو د دې به سمپلی مونږ 1 ور 3 پاور ولیکو دا به داسې شي 3 پاور 3 n2 1 ور 3 بیا n2 2 پاور سمپلی 1 ور 3 دا ولیکي بیا n2 x پاور خپل پاور دلته 3 دی او هول پاور ور سره 1 ور 3 دی نو دا دوانه به ملٹیپلائی کی او بیا ملٹیپلائیڈ بائی وائی پاور 3 انٹو 1 ور 3 او بیا زیڈ پاور 0 سکوئر دے او ور سرا 1 ور 3 پاور دے دا 3 او 1 ور 3 کټ شو دا شان دا 3 1 ور 3 کټ شو دا 3 او 1 ور 3 دی یو بل سره کټ کیږي دلته زمون سره 3 پاتې دي دلته دا 2 پاور 1 ور 3 دی نو دا به تاسو 2 انډر کیوب روټ ولیکي دلته به ور کوټه کیوب کیوب روټ د پاره انډیکس 3 ولګوي نو دا شو کیوب روٹ آف 2 چې کله 1 ور 3 لیکلی نو د دې په ځای مونږ بیرته کیوب روٹ لیکلی شو او که دلته انډیکس 3 لیکلی نو د دې په ځای باندې پاور 1 ور 3 لیکلی شو بیا دلته ایکس پاور 1 دی وای پاور هم 1 دی او د زیډ پاور 2 انټو 1 ور 3 نو د دې په ځای باندې مونږه زیډ سکوئر او انډر کیوب روټ دا سې لیکلی شو بیا که دا دواړه تې مونږه یو ځای کوو دا کیوب روټ آف 2 دی دا کیوب روټ آف زیډ سکوئر دی نو دا دواړه په یو کیوب روټ کې ولیکئ نو 3 ایکس وای ان 2 2 او زیڈ سکوئر دا یو ځای کوي نو 2 زیڈ سکوئر بشي او انډر کیوب روټ چې یو هم کیوب روټي بل هم کیوب روټي نو دا دواړه فیکټرز دا تاسو په ضرب کې ولیکئ یو کیوب روټ واخلئ دغه شان په بای ځای کې زموږ ضرورت دی چې په یو کیوب روټ کې لیکلی شوي نو مونږه جدا جدا کیوب روټ اغستې شو یا په یو سکوئر روټ کې لیکلی شوی نو جدا جدا سکوئر روټ مونږه اغستې شو او دلته جدا جدا لیکلی شوی نو دواړه مونږه په یو کیوب روټ کې واغستو دا ایکسرسایز مکمل شو نن د پاره دا پوره ده تاسو ویډیوز لازمان لایک کوئ او چینل که تاسو نه سبسکرایب کړئ نو چینل پښتو ټیوټر لازمان سبسکرایب کړئ چې هر ویډیو تاسو ته پټیم باندې ملاویږي نوټیفیکیشن هم آن کړئ چې تاسو ته د ویډیو باره کې نوټیفیکیشن ملاویږي او ویډیو لازمان تاسو په نیټ باندې لږ سات د پاره چلوي چې څومره په ویډیوز باندې ویوز زیاتی لایک زیاتی نو زه به ستاسو د پاره مزید ویډیوز اپلوډ کوم تھینکس الاٹ Like, video, subscribe, push to Twitter.